ولی شاته پاتې هېوادونه پرمختګ نه کوي؟ غریب هېوادونه ولې نه شتمنېږي؟ ولې شاته پاتې حالت څخه نه راوځي؟ اصلا کیسه څه ده؟ څه د دې لامل شوي دي چې شاته پاتې دي؟ د دې پوښتنو جواب د ډیپینډنسي تیورۍ له مخې څېړو. د دې لپاره چې دغه موضوع په ښه ډول واضح شي، لومړی باید په دې پوه شو چې په اقتصادي پرمختګ کې د نړۍ هېوادونه په کومو کټګوریو ویشل شوي دي. په اقتصادي پرمختګ کې د نړۍ هېوادونه په دغو کټګوریو ویشل شوي. لومړی ډیولپډ کنټریز، پرمختللي هېوادونه لکه USA، کاناډا، جاپان او ځینې نور هېوادونه کېدای شي. دوهم ډیولپینګ کنټریز، مخ پر ودې هېوادونه لکه لاتین امریکا، الجیریا او ځینې نور هېوادونه کېدای شي. او شاته پاتې یا د درېیمې نړۍ هېوادونه لیست ډیولپډ کنټریز، افغانستان، یمن، یوګاندا، زیمبابوې، دا هغه هېوادونه دي چې د درېیمې نړۍ هېوادونو په نوم یادېږي یا شاته پاتې هېوادونه دي. دا خو مو وپېژندل. راځو دې ته چې غریب یا شاته پاتې هېوادونه ولې نه شتمنېږي. Now, dependency theory emerged in the 1960s and 1970s. ډیپینډنسي نظریه په جنوبي امریکا کې له 1960 میلادي کال څخه تر 1970 میلادي کالونو کې رامنځته شوه. ډیپینډنسي پر دې بحث کوي چې ولی شاته پاتې هېوادونه پرمختګ نه کوي. ممکن دلیل دا وي چې یوه ښه اقتصادي پالیسي نه لري، لوړپوړي چارواکي فاسد او دیکتاتوران وي، یا د منابعو کمښت ده ځکه شاته پاتې دي. خو ډیپینډنسي تیوري بیا وایي چې نه، داسې نه ده. دا هېوادونه ځکه شاته پاتې دي چې نړیوال سیستم او هغه څوک چې دغه نړیوال سیستم یې په لاس کې دی، شاته پاتې هېوادونه دې ته نه پرېږدي چې شتمن شي. نو د ډیپینډنسي تیورۍ له مخې منطق، لاجیک یا دلیل څه کیدای شي؟ ډیپینډنسي دلیل وړاندې کوي او وایي لومړی انټرنیشنل ډیویژن اف لیبر، د نړیوالو کارکوونکو ویش. په دې معنی هغه هېوادونه چې پرمختللي دي، اقتصادي ځواک یې پیاوړی دی، نړیوال مارکیټ دوی نیولی، دوی شاته پاتې هېوادونو ته ځي، هلته ځای پیدا کوي او ټوله پانګه دوی وړي. د بیلګې په ډول د منابعو استخراج لپاره پرمختللي هېوادونه شاته پاتې یا غریبو هېوادونو سره تړونونه کوي، ځکه شاته پاتې یا غریب هېوادونه نشي کولی چې خپل کانونه په خپله استخراج کړي. اړ دي چې پرمختللو هېوادونو سره د کانونو د استخراج په برخه کې تړون وکړي. د مثال په ډول که افغانستان د مسو کان استخراج کوي، اړ دی چې بل پرمختللي هېواد سره تړون وکړي. لکه څه ډول چې افغانستان په دې برخه کې چین سره تړون هم کړی، نو د هغوی کارکوونکي راځي، کار کوي او ګټې دوی اخلي. په دې ډول تړونونو کې پرمختللي هېوادونه شاته پاتې یا غریبو هېوادونو سره د ډیپینډنسي تیورۍ په اساس تړون کوي. پرمختللي هېوادونه تړون په دې اساس کوي چې کارکوونکي به د دوی وي، 40، 50، 80 او 80 سلنه ګټه به د دوی کارکوونکي اخلي. د شاته پاتې هېوادونو کارکوونکي بیکاره پاتې کېږي. ډیپینډنسي نظریه وایي چې دا د دې سبب کېږي چې شاته پاتې یا غریبو هېوادونو پانګه د هغه بل یا پرمختللي هېواد کارکوونکي له ځان سره یوسي. شاته پاتې هېوادونه یا غریب هېوادونه غریب پاتې کېږي. په دې ډول تړونونو کې حکومتونه باید ډېر حساس اوسي. د قانونو استخراج تړونونه باید په ډېر دقت وشي. د ډیپینډنسي تیورۍ دغه دلیل ډېر معقول هم معلومیږي. Whereas dependency theorists always saw that there was a problem of power inequality. دوهم دلیل وړاندې کوي کلاس ډیسټینیشن. کلاس ډیسټینیشن یا د خان او غریب ویش. ډیپینډنسي وایي په شاته پاتې یا غریبو هېوادونو کې د خانانو واکمنېدل، یعنی هغوی حاکمان وي. په زیاتو شاته پاتې یا غریبو هېوادونو کې شتمن او خانان واکمن وي. ډیپینډنسي وایي ځانګړنې دا وي چې دغه خلک خپلو هېوادونو ته ژمن نه وي. شتمنو او خانانو ته دغه چانس پرمختللو یا ډیولپډ هېوادونو برابر کړی دی.
دریم لاجیک، ګلوبل کیپیټالیزم یا د کیپیټالیزم راج. ډیپینډنسي وایي چې په نړیوال سیستم کې کیپیټالیستان حاکم دي، یا ډیپینډنسي وایي چې په نړیوال سیستم کې کیپیټالیزم حاکم دی. دوی په ټوله نړۍ راج چلوي. یو یا څو کسانو سره پانګه ده. نړیوال بانک او IMF جوړ کړي دي. ټوله پانګه د دوی په لاس کې ده. په دې نظام کې شتمن نور هم شتمن کیږي او غریب پاتې کیږي. نو ډیپینډنسي وایي په داسې سیستم کې چې هلته حاکمیت د ډیولپ هېوادونو یا پرمختللو هېوادونو دی، څنګه به شاته پاتې هېوادونه پرمختګ وکړي او څنګه به شتمن شي. ډیپینډنسي دا هم وایي چې پرمختللي خارجي هېوادونه شاته پاتې هېوادونو په چاره کې لاسوهنه کوي چې پرمختګ ونه کړي او شتمن نشي. خو باید دا یادونه وکړم چې ځینې نورې نظریې ډیپینډنسي ردوي او خپل دلایل وړاندې کوي. لکه ماډرنایزیشن نظریه بیا وایي چې نه، د هیوادونو پرمختګ عامل د هیوادونو داخلي فکټورونه دي. که دوی داخلي منابع په سم ډول په کار واچوي، پرمختګ کوي او شتمن کیږي.